دا وجه شوی کشف مسی بچی دی چې د پلار سره یو ځای وستي عکسونو ته ګوتې نیسي او د هغه سره تیر کړی وخت یادوي. کائنات مسی د پلار د وژل کېدو په ورځ بیماره وه او د پلار په انتظار وه چې ډاکټر ته به علاج لبوزي. هغه سهار کار لتلی و چې هلته نه میسج راغی چې دغه شان چلو شو نو موږ بیا لاندې لاړو. کاشف مسی د خیالي په ورځ د کور سره نږدې په ډزو وژل شوی و. په کور کې غم اوس هم تازه دی. خویندې، ښځه او خپلوان یې په کور کې ویر جړا کوي او ګاونډیان یې دعا له راځي. مشر ورور آصف مسی وایي په کور کې د غم سره سره د کاشف مسی وجنې په مسیحي ټولنه کې یره تره هم سیوا کړې ده. خلکو کې تو یره ډېر زیات شو داسې یره ده کې بېخي بار نن وتو پاره زړه نه ده کېدو کې یار بار وځم. د کاشف مسی او د جمعې په ورځ وژل شوي سیک دیال سنگ د وجنې ذمهواري داعش ډلې منلې ده. داعش خراسان ډلې تیر کال د مۍ په میاشت کې هم د دوو سیکانو د وژلو ذمهواري منلې وه. دې تر څنګ یې تیره میاشت په بلوچستان کې په پولیسو او د تیر کال مارچ په میاشت کې په پېښور کې د شیعه مسلمانانو په جومات د ځانمرګي بریدونو ذمهواري منلې وې. څېړونکي او خبریال ابتهار پردوس وایي په افغانستان کې د طالبانو په واک کې د راتلو او په نږدېو کې په افغانستان کې د داعش ډلې خلاف د افغان طالبانو د عملیاتو زیاتېدو په ترڅ کې په پاکستان کې د داعش ډلې بریدونه زیات شوي دي. د داعش د طریقه کار ټول عمر چې کوم دی هغه یو ګرلا وارفیر طرف ته چې دی او هغه لو سکیل چې دی جنگ چې دی هغه چھیړل چې دی هغه غواړي په دې خطه کې. نو هغه چونکې مقاصد چې دی هغه عالمی دي او لکه انټیلیجنټلی بیس ټارګیټ ځکه دي چې هغې معنی انټرنیشنل چې کوم دی پریشر چې دی هغه راځي. د پېښور پولیس وایي د دیال سنگ او کاشف مسی په وجنه کې ککړ تنانو د نیولو دپاره د لټنې عملیات روان دي. د پېښور پولیسو ایس ایس پی اپریشن هارون رشید وایي دوی د داعش په عملیاتو ژور نظر ساتي او د بریدونو د مخنیوي دپاره یې ګامونه پورته کوي. داعش چې کوم دی جی اټس ا پروسکرایبډ آرګنایزیشن اټس ا ټیرست آرګنایزیشن د هغې پوینټ آف ویو سره کاونټر ټیرزم ډپارټمنټ زموږ نور چې کوم انټیلیجنس هغه دي ادارې دي آی هم په دې باندې کار کوي او پولیس چې کوم دی جی نو خپل په اینډ باندې زموږ سرچ آپریشنس په ډیلی بیسس باندې کیږي. زموږ نور چې کوم هغه مارکرز دي د پریونټیو میجرز دپاره په آی باندې هم موږ کار کوو. ډیلی زموږ ناکه بندیانې هم کیږي. خلک چې کوم پکې سسپیشس ایلیمنٹس وي هغه هم پکې موږ کوو. تیر کال د پروری په میاشت کې د ملګرو ملتونو ادارې ویلیو په افغانستان کې نږدې 4000 داعش وسلوال دي. څېړونکي وایي داعش خراسان خطر په افغانستان، پاکستان او د نړۍ دپاره ورځ تر بله سیوا کیږي. په افغانستان کې د طالبانو په واک کې د راتلو وروستو دغه تنظیم نور هم پیاوړی شوی دی چې اثرات یې د پېښور، بلوچستان، کراچۍ او تر راولپنډۍ هم رارسېدلي دي چرته چې په وروستیو کې د ګڼ شمېر بریدونو ذمهواري منلې دي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.